په کندهار کې د وزیر محمد اکبر خان په نوم دویمه درجه ولایتي سیالۍ پیل شوه. په یادو سیالیو کې لس ولایتي لوبډلې ګډون لري چې په شپږو ګروپونو ویشل سوي دي. هر لوبډله به په خپل ګروپ کې څلور څلور لوبې ترسره کړي چې له منځه به د هر ګروپ مخکښ لوبډله د وزیر اکبر خان لومړۍ درجې ولایتي سیالیو ته لار ومومي. د افغانستان کرکټ بورډ د کورنی کرکټ اړوند د وزیر محمد اکبر خان دویمه درجه ولایتي سیالۍ د هیواد په درې ولایتونو خوست، کندهار او ننګرهار کې پیل کړي. دغه سیالۍ د اړوند مسؤلینو په شتون کې د کندهار ولایت په عینومېنې کرکټ لوبغالي کې پرانستل سوې. د کندهار د کرکټ امیر محمد رفیع د یادو لوبو پر پیلېدو خوښي وښودله او دا یې د کرکټ د لوبغاړو د وړتیا ښودلو لپاره غوره چانس یاد کړ. دا رسمي ټورنمنټونه دي، په دې کې لوبغاړي ډېر مثلا د هغه لوبې دي چې د دې څخه وروسته بیا دوی لوړ پړاوونو ته لاره پیدا کړي. دا ډېرې مهمې او سترې سیالۍ دي چې د کرکټ بورډ له خوا څخه هر کال په لاره باندې اچول کېږي. په ورته وخت کې لوبغاړي هم خوښ دي چې دوی لپاره دغه سې د سیالیو زمينه برابر سوي او د اسلامي مرد مسلمان څخه ځنګړې مننه وکړه چې دوی د سپورت لپاره ځنګړې پاملرنه لري. الګ دغه ارمانی خواهش کړه کرکټ شروع کړي چې خپل د ولایت استادیتوب کی نو په دغه لړۍ کې موږ کندهار ولایت راغلی یو. دلته ماشاالله ډېر ګراوند ډېر ښه ایونت کرکټ بورډ موږ ته ارینج کړی، دا ډېر خوشحاله یو. څومره سي فیسیلیټیز یا اسانتیاوې ډېریږي هغومره لوبغاړي ورسره ښه وده کوي، لوبغاړي ورسره ښه د لوبغاړو په مخته تګ کې ډېره زیاته مرسته کوي، نو ډېر زیات تاثیر لري، ډېر مثبت تاثیر لري. د یادو سیالیو په لومړۍ لوبه کې د کونړ ولایت لوبډله له کابل ولایت سره مخ شوه. د یادې سیالۍ پچه د کونړ لوبډلې وګټله او لومړی یې د توپ اچونې پریکړه وکړه.